په چارسده کې د سلیریشتو کالو راسې د لیچي د سلورو قسمونو کرونده چې پکې غټه ګولا، سوریا، چاینا او بیدانا شامل ده کیږي. بوټو د نرسری مالک فضل قدیم وای هر کال د اتونا تر 9000 پورې بوټي تیاروي، کم چې 400 مردان او تر سوات پورې ترې باغونه لګوي. یو بوټي کم نه کم فاصله 14 او زیات نه زیاته 30 فوټه پورې کرل کېدی شي. تقریبا دا خو دسی په دریم کال باندې شروع کړي خو لکه چې مارکیټینګ تر سینو واته کال ټیم تقریبا غوالي باغوان اخلي او بیا چې کال چې څونه کال وخت تیریږي نو دا سه پر دغه سیوا کیږي او ساتي سیوا کیږي او بیا کو دا سه مثلا کې دا بوټي تاسو ښکاری دا غټ بوټي چکم کاری نو کم از کم دا 15 پک منا دا میوه ورکی کال کی خو لکه سخت کال دا چې لکه موسم پیدا سیراله په بور کې باران نه وشو میاش کم از کم د موسمیاتی بدلون له عمله سږ کال د خصمانې باوجود د لیچی په باغونو کې ډیرو بوټو کمه میوه کړی ده او د ښه نرخ له وجې اوس ډیر باغوانان د لیچی باغونه کوي. میوه ته غوڼ طاقت راکاږي نو پاغ وجې ته موږ ګل کټ کړو چې دا بوټی لږ به حال پاتې شي، لږ ښه پاتې شي. بل دی کې یو کار دی چې څومره ته لیچی دغه کې کنه وغینه د سوکې ته ماتې دا بوټی ارې و میوې او دا بوټی تاسو نه زخمی کول کزمنګ د میاسب دا تجربه ده کنه هغه د نت کې زیات ګورو دغه کې نو هغه بیا موږ ته ویره دینه سوکې کټ کې نو چې کم زمنګ زخمی کو نو کال لاغه ځکه میوې زیاتې. د لیچی باغونو کې لومبه میوه راشو کولې شوې ده ولې په باغونو کې صرف 15% میوه راغله نو ځکه یې بیا هم اوچتا ده او یو کیلو د 500 تر 600 روپو پورې خرڅیږي. باغوانان وای د میوې نیو نه رستو که باران اوشي نو د میوې مقدار او معیار به نور هم خوشي. بلخوا د لیچی غوښتنه ډیره ده نو کرونده یې هم په تیزۍ سره روانه ده. نو د لیچی کرونده ډیره زیاته په تیزۍ سره شروع ده، ان شاء الله را روان لسته کاله پس به ارچن علاقه نه بلکې ټوله زموږ چې کم تحصیل تنګې دي په دې کې به ډیر په غټه سطح باندې د لیچی پیداوار کیږي، غټ باغونه به د لیچو او ان شاء الله چې را روان ټیم کې به بیا د لیچو ریټونه به مور سره خي. د ټیم کې دا سیز محدود دی، کم دی. د زراعت پوهان وای د لیچی زیات باغونه به نه صرف د کروندګرو لپاره زیاته ګټه راوړي بلکې په چاپیریال کې به هم ډیر ښه اثرات ولري ځکه چې دا کالو سر شین وي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.